ملګرو دا کومه خسته سندری چې تاسو وینئ دا د علم غر دی او دې طرف ته کړاکړ وای په دې روډ باندې یو موړ لازی چې پټول کې پکې کې بلکې پټول پاکستان کې ډیر زیات مشهور دی آسماني موړ وته وای په آسماني موړ کې ډیر زیاته ګڼه ده د اختر دریم ورځ دا ډیر د لری نه وته خلک سیل راغلی دی او د هاین علاوه چې په بره باندې راشي پټي بس وته وای د کم نننې ولوک چې دی د مونږ د غر د ویخ نه شروع کړی دی تاسو یې د حقیقت نه وګورئ ډیر زبردست سندری دی او ډیر ښکلی ماحول دی کو تاسو چرته د آسماني موړ سیل نه یې کړی یا پټي بس ته نه یې راغلي د وسه پورې هم دا ښایسته سندران یې دې ځای سیل هم نه یې کړی نو یو پراخه مخه چکر راولګوئ کو تاسو په ویډیو کې نه یې کتلی نو نن مونږه پوره ویډیو کړې ده د ویخ نه واخله او آسماني موړ او پټي بس ټول پکې مونږ راوستی دی خامخا وګورئ او که ستاسو خوښ شوه نو د خپلو ملګرو سره یې خامخا شیر کړئ لایک وی خامخا کوئ او کامنټ په پې خامخا ولیکئ چې د دې ځای سیل تاسو کړی دی او که نه آسماني موړ ته یا پټي بس ته تاسو چرته په نږدې ورځو کې یا مخکې راغلی یئ نو خپل رای خامخا په کامنټ کې ولیکئ او دا ویډیو زه ستاسو سره پرېږدم په یو نارمل بیک ګراوند میوزیک باندې.